ISPR ویلی دی چې پخوانی آرمی چیف بیان د سیاقو سباق نه بغیر پیش کړی شوی. پاک فوج شعبه تعلقات عامه ISPR پخوانی آرمی چیف په بیان رد عمل مخې ته راغلی دی. ISPR په خپل جاری شوي بیان کې ویلی دی چې پخوانی آرمی چیف پاکستان مستقبل خطرې په اړه بیان غلط پیش شوی. پاک فوج ته همیشه په خپل اپریشنل تیاریانو او جنگي قابلیت فخر دی. فوج د خپل ملک د دفاع لپاره هر وخت تیار دی. ISPR ویلی چې پاک فوج د وسلې، سامان او جنگي وسایلو لپاره همیشه تیار دی.